راپورټونه وايي د خیبر پښتونخوا صوبې زیاتره ضلعو د کرونا ویکسین لومړی ذخیره سرته نه ده رسولې او د سستۍ سره مخامخ دي. دا په داسې حال چې د کرونا پیښې ورځ تر بلې سیوا کیږي. په دې کې د خیبر پښتونخوا جنوبي ضلع ټانګ هم شامل ده او چارواکي وایي دوی ته 2 میاشتې وړاندې د کرونا ویکسین 15,000 خوراک ترلاسه شوي وو چې پکې یوازې 1400 کسانو ته ویکسین لګول شوی دی. دوی وایي د ویکسین لګولو مرکز په ټانګ مرکزی روغتون کې پرانستلی شوی او زیاتوي زیاتره خلک د کرونا ویکسین لګولو څخه ډډه کوي. خو ځنې بیا داسې خلک شته دي چې د مثال په توګه ځان د ویکسین لګولو ته وړاندې کړی. انور بیټنی چې د صحت د روغتیا او کارکون دی وایي دوی 50 کیلومتر لري له پینګ څخه ضلع مرکزی روغتون ته د ویکسین لګولو لپاره راغلی دی. هغه ګیله کوي چې په لرې وریا سیمو کې د ویکسین لګولو هیڅ تنظیم نشته. ما په خپل ویکسین ولګول نه په سایډ افیکټ وسه چې زه په خپل په هیلث چې کار کوم او د هیڅ سایډ افیکټ نشته هیڅ اثر په مانه وسوځه چې کوم د کنه دا ویکسین ډیر سیف غنه او ډیر بهترین ویکسین دی فلحال د کرونا وال. چارواکي وایي په ملکی کچه نږدې 3 لکه خلکو ته ویکسین لګول شوی چې پکې د خیبر پښتونخوا صوبې 4 لکه کسان هم شامل دي او په زیاتره اغیزمنو ضلعو کې د لاک ډاون سره مثبت پیښې اوس راکمې شوې دي. دوی وایي ویکسین نه لګولو وروسته پروپاګاندا او غلط معلومات خورول دي. احمد سعید کونډي یو بل تن دی چې د کرونا ویکسین لومړی خوراک اخیستی وایي تر ویکسین لګولو وروسته دوی هیڅ غلط تاثیر نه دی محسوس کړی. ویکسین مې ولګول نو هیڅ نقصان نه در کړی. خلک دا خطر کوله چې یاره دا ولګیا به تا ته نقصان نو ما ته نه چکر راغلی ده نه هیڅ مسله نه در کړې بالکل روغ رموټ ولاړې ده 10-15 منټو سره چې لګولې مې ده نو دا تاسو ولګو دا وبا ده دې نه وبا بچ کولو لپاره دا ویکسین ده نو هر سړي ته پکار ده چې دا دې ولګوي. ډاکټران وایي کرونا علاج نه لري او د دې نه د بچ کېدو یوازینی لار ویکسین لګول دي چې په سرکاري روغتونونو کې فری یا وړیا ورکړل کیږي. د ټانګ ضلع مرکزی روغتون مشر ډاکټر عباس شیرانی وویل دوی د کرونا ناروغانو ته یوازې د بیماری د نښو په بنیاد علاج ورکوي خو کرونا خپل علاج نه لري. هغه ویل د ویکسینو په اړوند خلکو ته پوهنه او غلطو معلوماتو مخنیوي ته زیاته اړتیا لري او باید حکومت په دې سختي راوړي او خلکو ته د پوهنې کمپاین زیات کړي تر څو چې خلک دا ویکسین ولګوي. ټوخی پیدا شو د ټوخي دغه ورکې تبه شو د تبې ګولې به ورکې یعنی سیمټومیټک ټریټمنټ موږ کوو د دې خپل ټریټمنټ نشته نو سینې شته خو د دې ویکسینیشن ضروري دی چې ویکسینیټ سي نو هغه به فولي ریډیکیټ سي بلکې زموږ د ایجوکیشن ډېره زیاته کمی ده کنه خلکو کې دا اویرنس نشته چې یاره موږ دا ویکسین څومره ضروري شی دی. ډېر زیات غریب خلک دا اوس په فری دغه کې ملاویږي د هغې نه پس به بیا کېدای دا په پیسو سي. د یادونه ده چې پاکستان کې دا مهال د 40 کالو عمر لرونکو کسانو ته د ویکسین ورکولو عمل دوامدار او په لومبي پړاو کې هغو روغتیا پالانو او ډاکټرانو ته د کرونا پر ضد ویکسین لګول شوی څوک چې د دې وبا پر ضد په لومبي قطار کې مبارزه کوي. عدنان بیٹنای ډیوا ټانګ.